درنو لیدونکو، د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزی د یو با ثبات او په خپلو پښو ولاړ افغانستان لپاره په تیرو لسو کلونو کې له نړیوالې ټولنې او له خپلو ګاونډیو هیوادونو سره د یوې فعالې ډیپلوماسۍ له لارې ښې اړیکې ساتلي او د دغو اړیکو د لا پراختیا لپاره یې د پاکستان او ایران د جمهور رئیسانو په موافقه د افغانستان، پاکستان او ایران د هیوادونو د مشرانو ترمنځ په دوامداره توګه د درې اړخیزو ناستو د ترسره کېدو لپاره په 2009 میلادي کال کې د دغو ناستو مقدمات برابر کړل. د افغانستان، پاکستان او د ایران د هیوادونو د مشرانو ترمنځ د درې اړخیزو غونډو د جوړولو موخه دا ده چې د درې واړو هیوادونو ترمنځ په امنیتي، اقتصادي او د سوداګرۍ په برخو کې د نویو همکاریو بنسټ کېښودل شي او په سیمه کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره په ګډه هلې ځلې ترسره شي تر څو درې واړه هیوادونه د یو بل تر څنګ ودرېږي او په یو موټیتوب سره د ترهګرۍ پر خلاف مبارزه وکړي. د همدغو غونډو په دوام د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزی د افغانستان، پاکستان او ایران هیوادونو د مشرانو په درېیمه درې اړخیزه غونډه کې د ګډون په موخه د روان کال د سلواغې په 20مه د پنجشنبې په ورځ د یو لوړ پوړي دولتي پلاوي په مشرۍ اسلام آباد ته سفر وکړ. د پاکستان په نړیوال هوایي ډګر کې حامد کرزی او ملګري پلاوی ته د پاکستان د سنا مجلس د رئیس فاروق نایک او په اسلام آباد کې د افغانستان د سفیر محمد عمر داودزی لخوا هرکلی وویل شو. د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزی پاکستان ته د خپل سفر په لومړۍ ورځ د پاکستان د صدر اعظم سید یوسف رضا ګیلانی سره د دغه هیواد د صدارت په مقر کې وکتل. په دغه کتنه کې دواړو لورو د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي، سوداګریزو او د ترهګرۍ پر خلاف د ګډې مبارزې د همکارۍ د پراختیا په اړه خبرې وکړې. د پاکستان صدر اعظم د افغانانو په مشرۍ د افغانستان د سولې له بهیر څخه خپل ملاتړ اعلان کړ او د افغانستان او پاکستان د سولې د ګډ کمیسیون د کار د بیا پیل کېدو غوښتنه وکړه او څرګنده یې کړه چې په افغانستان کې ثبات په پاکستان کې د ثبات په معنا دی. گیلانی د استاد برهان الدین ربانی د شهادت په تړاو د پیښې د انکشاف په اړه د معلوماتو د وړاندې کولو په ترڅ کې د استاد برهان الدین ربانی ترور د هغو کسانو کار وباله چې نه غواړي په افغانستان کې سوله او ثبات ټینګښت ومومي. د پاکستان صدر اعظم ژمنه وکړه چې د استاد ربانی د ترور په اړه به خپلو څېړنو ته دوام ورکړي او په دې باب به په بشپړه توګه خپلې همکارۍ ته دوام ورکړي. سید یوسف رضا ګیلانی د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو پر پیاوړتیا باندې د ټینګار په ترڅ کې له پاکستان سره د ګازو د نل لیکې د پروژې په برخه کې د افغانستان د همکارۍ غوښتنه وکړه. وی ویل چې هیواد یې له افغانستان سره د ترانزیتي ستونزو د حل لپاره هر ډول همکارۍ ته چمتو دی. بیا د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزی په خپلو خبرو کې په تیرو لسو کلونو کې پاکستان ته خپل اوسنی سفر یو له ډیرو مهمو سفرونو څخه وباله. د استاد ربانی د ترور په اړه د څېړنې او د دوه تنو تورنو کسانو په نیولو کې د پاکستان له همکارۍ څخه مننه وکړه او هیله څرګنده کړه چې د دغه ترور د نورو عاملینو د نیولو لپاره هم هڅې ګړندۍ او دوام وکړي. حامد کرزی د سولې د بهیر او د دولت له وسلوالو مخالفینو سره د مذاکرې په اړه د پاکستان د همکارۍ غوښتنه وکړه. د مذاکرې او سولې لپاره د افغانستان د اساسي قانون منل، د ښځو حقونو ته درناوی او د افغانستان د خلکو پر خلاف د تاوتریخوالي درول اړین او مهم وبلل. په همدې توګه د هیواد جمهور رئیس د دې په ترڅ کې چې د افغانستان لخوا پاکستان ته د ترانزیتي همکاریو په برخه کې ډاډ ورکړ، د پاکستان د صدر اعظم څخه یې وغوښتل چې د افغانستان د پوهنې په وزارت پورې اړوند د هغو درسي کتابونو محمولې چې له څو میاشتو را په دې خوا د کراچۍ په ښار کې درول شوي دي اجازه دې ورکړل شي چې افغانستان ته ولېږدول شي، ځکه چې دغه کار په زرګونو افغان ماشومان د درسي کتابونو له لرلو محروم کړي دي. حامد کرزی د دې په ترڅ کې چې ترهګري د دواړو هیوادونو ګډ دښمن وباله زیاته کړه. افغانستان او پاکستان دواړه د ترهګرۍ له اړخه د ډیورند د کرښې په دواړو خواوو کې تهدیدېږي. له دې امله دواړه هیوادونه باید خپلو ژورو اړیکو او رښتینو همکاریو ته دوام ورکړي.
د همدغه ورځې په مازدیګر د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزی د پاکستان د اسلامي جمهوریت د جمهوری ریاست ماڼۍ ایوان صدر ته لاړ او هلته د پاکستان د اسلامي جمهوریت د جمهور رئیس آصف علي زرداری لخوا حامد کرزی ته په داسې حال کې چې هغه د تشریفاتو د ګارد کتم عینه کړه او د دواړو هیوادونو ملي سرودونه وغږول شول د رسمي مراسمو په ترڅ کې تود هرکلی وویل شو. دواړو جمهور رئیسانو په یوه کتنه کې د دو اړخیزو اړیکو د پراختیا په ځانګړې توګه د ترهګرۍ پر خلاف د ګډې مبارزې د سولې د بهیر او همداراز د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو همکاریو د پراختیا په باب خبرې وکړې. حامد کرزی همداراز په دغه کتنه کې د افغانستان، پاکستان او ایران د هیوادونو د مشرانو ترمنځ د درې اړخیزې غونډې په اړه خبرې وکړې او دغه ناسته یې له سیمه ایزو ګواښونو، له ترهګرۍ، نشه یي توکو او له نورو ګډو ګواښونو سره د ګډې مبارزې په لاره کې ګټوره او اغېزمنه وبلله. بیا آصف علي زرداری د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګریزو همکاریو پر پراختیا باندې د ټینګار په ترڅ کې هیله وکړه چې د افغانستان، پاکستان او ایران د مشرانو درې اړخیزه ناسته د دغو اړیکو پر پراختیا او ژورتیا باندې ښه اغېز وخندي.
د همدغه ورځې په ماښام د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزي په خپل استوګنځي کې د پاکستان د جماعت اسلامي ګوند له مشر قاضي حسین احمد د پاکستان د سنا په مجلس کې د اپوزیسیون مشر سناتور عبدالغفور حیدری او د جمعیت علما اسلام د ګوند له مرستیال مولانا حیدری او د دغو ګوندونو د رهبرۍ له پلاوي سره وکتل. جماعت اسلامی او جمعیت علما اسلام هغه دو اسلامی ګوندونه دي چې د جهاد پر مهال له افغانانو سره نږدې اړیکې لرلې او تل د پاکستان په سیاسي اډانه کې ډېر مهم او کلیدي رول درلودلی دی. په دغه کتنه کې د هیواد جمهور رئیس د دغو ګوندونو د رهبرۍ پلاوي ته په خطاب کې وویل: له افغانستان سره ستاسو ژور آشنایي د جهاد له مهال څخه ده او موږ له تاسو څخه غواړو لکه څنګه چې مو د جهاد او د افغانانو د مهاجرت پر مهال له موږ سره همکاري وکړه، نن هم د سولې د ټینګښت په لاره کې له موږ سره همکار اوسئ، ځکه چې په دې اړه ستاسو همکاري اړینه ده. جمهور رئیس زیاته کړه که چیرې د افغانستان اوسنی حالت په همدې ډول دوام ومومي، نه یوازې دا چې د دواړو هیوادونو په زیان به تمام شي، بلکې سیمې او ټول اسلامي نړۍ ته به زیان ورسوي. حامد کرزي همداراز د پاکستان د دغو دوه ګوندونو د رهبرۍ پلاوي ته وویل چې د تروریزم خطر او د افراطیت پراختیا د ډیورند د کرښې په دواړو خواوو کې د دغې سیمې خلک ګواښوي. د هیواد جمهور رئیس زیاته کړه دواړه هیوادونه باید له موجود فرصت څخه استفاده وکړي او د دغو ګډو ګواښونو پر وړاندې په جدي ډول مبارزه وکړي. جمهور رئیس د خپلو خبرو په دوام ماشومانو او ځوانانو ته د علم او پوهې د زده کړې پر اهمیت باندې خبرې وکړې او د ډیورند د کرښې په دواړو خواوو کې د پوهې او علم پر خلاف د دښمنانه چلند نه خپل اندېښنه ښکاره کړه. ویې ویل: تاسو باید نجونو ته د علم د زده کړې په اړه د اسلام د مقدس دین د لارښوونو او اهمیت په باب د خلکو په منځ کې تبلیغ وکړئ او مه پرېږدئ چې د ډیورند د کرښې په دواړو خواوو کې د نجونو ښوونځي وتړل شي، ځکه دا ستاسو دینی او انساني مکلفیت دی. په مقابل کې د پاکستان د جماعت اسلامي ګوند مشر قاضي حسین احمد د پاکستان د سنا په مجلس کې د اپوزیسیون مشر سناتور عبدالغفور حیدری او د جمعیت علما اسلام ګوند مرستیال ژمنه وکړه چې د یادو موضوعګانو په اړه به له هیڅ ډول همکارۍ څخه ډډه ونه کړي او د دوامدارو اړیکو په لرلو سره به په دې لاره کې خپلو هڅو ته دوام ورکړي. دوی په افغانستان کې د سولې له بهیر سره خپل ملاتړ اعلان کړ او ډاډ یې ورکړ چې خپل مرسته به له دغه بهیر سره ونه سپموي. د دغو دواړو ګوندونو د حیاتونو مشرانو د حامد کرزي هغه بلنه په خوښۍ سره ومنله چې دوی د یو دوستانه سفر لپاره افغانستان ته راوبلل تر څو دلته د دواړو هیوادونو او سیمې پر مهمو مسایلو باندې مفصلې خبرې اترې ترسره شي. حامد کرزي د جمعې د ورځې په سهار د ایران د اسلامي جمهوریت له جمهور رئیس محمود احمدی نژاد سره وکتل. په دغه کتنه کې دواړو لورو د دواړو هیوادونو ترمنځ په بېلابېلو برخو کې د همکاریو د پراختیا په اړه خبرې وکړې. افغان پلاوی په دغه کتنه کې له احمدی نژاد څخه وغوښتل تر هغه مهاله چې د افغانستان حکومت افغان کډوالو ته پاسپورت ورکوي، ایران دې له افغان کډوالو سره په دې برخه کې همکاري وکړي. د هیواد جمهور رئیس همداراز په دغه کتنه کې په ایران کې د افغان کډوالو د ماشومانو زده کړې ته د ایران د حکومت د لا ډېرې پاملرنې غوښتنه وکړه. د روان کال د سلواغې په 28مه د جمعې په ورځ د پخوانیو درې اړخیزو ناستو په دوام د افغانستان، پاکستان او ایران د هیوادونو د مشرانو درېیمه ناسته د حامد کرزي، آصف علي زرداري او محمود احمدی نژاد ترمنځ د پاکستان د جمهوري ریاست په مقر ایوان صدر کې جوړه شوه. په دغه ناسته کې د درې واړو هیوادونو جمهور رئیسانو د یوې ګډې اعلامیې په لاسلیک کولو سره له تروریزم سره د مبارزې د سیاسي، اقتصادي، فرهنګي، ټولنیزو او روزنیزو درې اړخیزو همکاریو په پراختیا او د پارلمانونو د غړو د متقابلو لیدنو کتنو په شمول د ولسونو ترمنځ د اړیکو پر پیاوړتیا او د درې واړو هیوادونو له خاورې څخه د یو بل پر خلاف پر نه تهدیدولو باندې موافقه وکړه. د درې واړو هیوادونو مشرانو همداراز د افراطیت او ترهګرۍ او د دغو پدیدو د اصلي عواملو د له منځه وړلو لپاره د همکاریو په پیاوړتیا باندې ټینګار وکړ. د افغانستان، پاکستان او ایران د هیوادونو مشرانو ژمنه وکړه چې د سولې، امنیت، ثبات او د اقتصادي سوکالۍ لپاره به خپلې درې اړخیزې همکارۍ زیاتې کړي. د پاکستان جمهور رئیس چې د دغې غونډې کوربه و د خپلو خبرو په ترڅ کې وویل چې په سیمه کې حالت د قناعت وړ نه دی
خو موږ له 2009 میلادي کال څخه راپدې خوا د درې اړخیزو غونډو په جوړولو سره د درې واړو هیوادونو ترمنځ په امنیتي، اقتصادي او د سوداګرۍ په برخو کې د نویو همکاریو بنسټ کېښود. اوس باید موږ په سیمه کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره مخ پر وړاندې حرکت وکړو او هغو موافقو ته چې زموږ ترمنځ شوي دي عملي بڼه ورکړو. بیا د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزي خبرې وکړې، وویل د پاکستان او ایران له مشرانو سره له پرونیو دو اړخیزو ناستو وروسته د یوې ښې راتلونکې لپاره امیدواري لیدل کېږي او همداراز اوس د دې وخت رارسېدلی دی چې د درې واړو هیوادونو ترمنځ د هغو بېلابېلو همکاریو د عملي کولو لپاره چې خبرې ورباندې شوي دي یو عملي میکانیزم جوړ شي. د دغه ناستې پر دوام د ایران د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمود احمدی نژاد د خپلو خبرو په ترڅ کې وویل چې د ستونزو ریښه په سیمه کې نه، بلکې دا ستونزې له سیمې هاخوا ریښې لري. موږ باید د یو بل تر څنګ ودرېږو او په یووالي او یو موټیتوب سره د دغو تحمیل شویو ستونزو پر وړاندې مقاومت وکړو. احمدی نژاد د خپلو خبرو په دوام وویل موږ باید اوس عملی ګامونه پورته کړو، داسې ګامونه چې درې دولتونه او درې ملتونه پیاوړي کړي او د اختلافونو او ستونزو د حل په لور حرکت وکړي، د لاسوهنو مخه ونیسي او ملتونو ته د پرمختګ زمینه برابره کړي. بیا د درې واړو هیوادونو جمهور رئیسانو د درې اړخیزې ناستې ګډه اعلامیه لاسلیک کړه او په یوه ګډه خبري ناسته کې ګډون وکړ او د خبریالانو پوښتنو ته یې ځوابونه وویل. د یادولو وړ ده د پاکستان او ایران د جمهور رئیسانو په ګډه اعلامیه کې د افغانانو په مشرۍ او مدیریت د سولې او پخلاینې په بهیر باندې ټینګار شوی او په دې اړه یې د خپلې بشپړې همکارۍ ډاډ څرګند کړی دی. د سړکونو، ترانسپورت، د ریل ګاډي او مخابراتو په زیربنایي پروژو کې د همکاریو د پیاوړتیا له لارې د اړیکو پراختیا او همداراز په داوطلبانه، لنډمهال، ابرومنده، مسؤونه توګه او په عزت سره خپل هیواد ته د افغان کډوالو ستنېدل هم د درې واړو هیوادونو په اعلامیه کې شامل و. په دغه ناسته کې وپتیل شوه چې د افغانستان، پاکستان او ایران د هیوادونو د مشرانو څلورمه درې اړخیزه غونډه دې د 2012 میلادي کال په وروستیو کې په کابل کې جوړه شي. د درې اړخیزې ناستې په پای کې د افغانستان، پاکستان او ایران جمهور رئیسان د پاکستان د صدارت مقر ته لاړل او د درې واړو هیوادونو د دوستۍ د نښې په توګه د پاکستان د صدارت په مقر کې نیالګي کېنول. د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزي د جمعې په ماښام د پاکستان د ملي دفاع پوهنتون ته لاړ او د دغه پوهنتون محصلینو ته یې په خپله وینا کې وویل په افغانستان او پاکستان په ځانګړې توګه د ډیورند د کرښې په دواړو خواوو کې افراطیت د ودې په حال کې دی چې دا د سیمې او دواړو هیوادونو لپاره له خطره ډک کار دی. د هیواد جمهور رئیس زیاته کړه له افراطیت څخه د مخنیوي او د هغه پر وړاندې د مبارزې یوازنۍ لاره دا ده چې لا ډېره زده کړه وکړو او د ښې راتلونکې لپاره د ځوانانو له انرژۍ او ځواک څخه چې زموږ ستره سرمایه ده ښه استفاده وکړو. حامد کرزي څرګنده کړه چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګرۍ او راکړې ورکړې د کتنې وړ وده کړې او نن د دواړو هیوادونو د مشرانو او لوړ رتبه چارواکو سفرونو زیاتوالی موندلی او د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې پراخه شوي دي. جمهور رئیس وویل له دغو پرمختګونو سره سره جدي ستونزې هم شته، په دواړو هیوادونو کې بې ثباتي دوام لري او زموږ ستره سیمه ناامنه ده. دویل د دواړو هیوادونو پر حکومتونو لازمه ده که غواړي چې مخ پر وړاندې حرکت وکړي باید چې سوء تفاهمات له منځه یوسي. حامد کرزي زیاته کړه د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د ټینګښت لپاره په افغانستان کې سوله د دواړو هیوادونو او د سیمې د نورو هیوادونو ترمنځ د همکارۍ په نتیجه کې رامنځته کیدلی شي. د وویل د افراطیت پر خلاف دې ګډه مبارزه د افغانستان او پاکستان لخوا په دواړو هیوادونو کې دوام ومومي ترڅو نور په سوات او یا په پکتیا کې ښوونځي د دین له نوم څخه په ناوړه استفادې سره له منځه لاړ نه شي او نور زموږ نوڼې او زامن ښوونځي ته له تګ څخه محروم نه شي. د هیواد جمهور رئیس د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې د اړیکو پراختیا مهم وبلله او ځوانان یې د دواړو هیوادونو د ودې لپاره ستره انرژي وبلله. حامد کرزي وویل د دواړو هیوادونو دنده ده چې یو بل درک کړي ترڅو افغانستان له پاکستان او پاکستان له افغانستان څخه ویره ونه لري.
جمهور رئیس ویل د پاکستان لپاره په افغانستان کې واقعي ستراتیژیک عمق یو روزل شوی افغانستان او په اقتصادي لحاظ پیاوړی د بشپړو بنسټونو لرونکی چې ستاسو ترانزیتي مالونه منځنۍ آسیا او له هغې څخه د باندې ولیږدوي او همداراز داسې ثبات لرونکی افغانستان چې په نړیواله کچه او د ژوند په نورو چارو کې له تاسو سره همکار اوسي مهم دی. د زیاته کړه چې افراطیت او فعیلي حالت زموږ د دواړو هبادونو په ضرر دی او دا ټول پر دغې سیمې ورته پله شوي دي. یو داسې افغانستان چې تاسو په هغه کې پانګونه وکړئ او پیسې ترلاسه کړئ او برعکس د افغانستان لپاره هم امن لرونکی نیکمرغه او پیاوړی پاکستان د اهمیت وړ دی. نو له دې امله اوس د دې وخت رارسېدلی دی چې پر ستونزو غلبه وکړو او راویښ شو د ښې راتلونکي لپاره هڅه وکړو. په پای کې د هیواد جمهور رئیس د پاکستان د ملي دفاع پوهنتون د محصلینو پوښتنو ته ځوابونه وویل. د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس حامد کرزي د جمعې په شپه د پاکستان د مسلم لیگ ګوند له مشر او د دغه هیواد له پخواني صدر اعظم نواز شریف سره وکتل او په هغه میلمستیا کې ګډون وکړ چې د افغانستان د لوړ پوړي دولتي پلاوي په ویاړ د ښاغلي نواز شریف لخوا د اسلام آباد په پنجاب هاوس کې جوړه شوې وه. د پاکستان د مسلم لیگ د نواز برخه د دغه هیواد له مهمو او بانفوزه سیاسي ګوندونو څخه شمیرل کیږي. حامد کرزي د شنبې د ورځې په سهار د پښتونخوا د ملي عوامي پارټۍ له مشر محمود خان اتکزي، د قائد اعظم د برخې د مسلم لیگ د ګوند له مشر چوهدري شجاعت حسین، د عوامي نشنل پارټۍ له هیئت سره چې د حاجي محمد عادل په مشرۍ د اسفندیار ولی خان لخوا راغلي و وکتل. د سیمې او افغانستان او پاکستان پر حالاتو یې مفصلې خبرې ورسره وکړې. بیا حامد کرزي د شیرپاو د برخې د خلکو د ګوند له مشر آفتاب احمد خان شیرپاو سره په خپل استوګنځي کې وکتل او خبرې ورسره وکړې او پر هغو ګواښونو یې د نظر تبادله وکړه کوم چې سیمې او په تېره بیا افغانستان او پاکستان ته متوجه دي. وروسته بیا د هیواد جمهور رئیس د پاکستان د جمعیت علما د ګوند د مولانا سمیع الحق د څانګې له مشر مولانا سمیع الحق سره وکتل. له هغه څخه یې وغوښتل له هغې وړاندې چې ناوخته شي د افغانستان د سولې له بهیر څخه دې ملاتړ وکړي تر څو په افغانستان، پاکستان او سیمه کې امنیت ټینګ شي. د افغانستان په سوله کې د علماو رول خورا مهم وباله او په دې اندېښنه ښکاره کړه چې نن ورځ په سیمه کې د اسلام تر نامه لاندې داسې عملونه ترسره کیږي چې تر ټولو د مخه یې زیان دغه ستر الهي دین ته رسیږي. حامد کرزي دغو ټولو سیاسي مشرانو ته بلنه ورکړه چې افغانستان ته راشي او دلته په تفصیل سره د هغو ګواښونو پر وړاندې د مبارزې په هکله خبرې اترې وکړي چې زموږ سیمه ګواښوي. پاکستان ته د حامد کرزي دغه سفر پر درې اړخیزې ناستې سربیره په دې دلیل ډېر مهم و چې له پاکستان سره یې ښکاره، واضح او مهم مذاکرات درلودل او د پاکستان د ټولو مهمو او مطرحو سیاسي ګوندونو او شخصیتونو سره هم مذاکرات وکړل. حامد کرزي او ملګری پلاوی پاکستان ته د خپل درې ورځني رسمي سفر وروسته د شنبې په ورځ هیواد ته راستون شو.